معاصر او نوی افکار او نظریات په اصل کې معاصر او نوی دینونه دي. غواړو تاسو له دې ټولو نو ادیانو څخه خبر کړو. غرب اسلام یا اسلامی نظام په فزیکی ډول سره لمنځه تر ډیره حده پورې وړی دی. اوس یې شروع کړی ده چې اسلامی فکر، اسلامی الګو، اسلامی تاریخ یا محو کړي یا منحرف کړي او یا هم تخدیر کړي. د همدې لپاره مو نن موضوع انتخاب کړی ده تغریب یا هم ویسټرنایزیشن او یا په بل تعبیر غربي کول. تغریب یو لوی حرکت دی چې سیاسي، ټولنیز او فني اړخونه لري. هدف یې دا دی چې ټول ملتونه خصوصا اسلامی ملتونه د ژوند په ټولو ابعادو کې، که سیاست دی، که ټولنه ده، که انفرادي ژوند دی، که کورنۍ ژوند دی، دا په مکمله معنا غربي کړي. د دوی د مسلمانانو الګو، تاریخ او د ژوند ټول اساسات دا هیروي، ترې پردي کوي او په آخره کې د غرب بندیان او پیروان ګرځوي. اوس راځو دې ته چې د تغریب فکر څه وخت پیل شو. مخکې له دې چې دې ټکي باندې بحث وکړو، راځو یو مقایسه کوو د اسلامي پرمختللي تمدن او د غرب وسینی تمدن. اسلام په خپل اوږدو کې مختلفو ځایونو کې خپل سر راپورته کړی دی او په نړۍ باندې د سپوږمۍ په څیر رڼا غوړولې ده. کله چې اندلس د مسلمانانو په لاس کې و، په هغه وخت کې مسلمانانو داسې یو حکومت رامنځته کړی و چې د ټول بشریت او د ټول نړۍ لپاره د ژوند په هر برخه کې یو بهترینه الګو وه. په هغه وخت کې چې اسلام په خپل اوج کې و، اسلام خپل عظمت او مجد ل خپل ځان سره درلودو. په هغه وخت کې د نړۍ ټول ملتونه، هغه که کفري ول او که اسلامي، اندلس ته ورتلل. اندلس ته د دې لپاره ورتلل چې له هغوی نه د تعلیم، د فکر، د ټولنې، د اخلاقو، د پرمختګ، د هر څه روشونه خپل کړي او خپلو ملتونو ته یې راوړي. دا هغه وخت و چې له اسلام نه بیرونیو ملتونو له لرې اندلس ته کله کتل، نو اندلس په هغه وخت کې داسې روښانه و لکه سپوږمۍ. دوی په هغه وخت کې خپلې ګوتې په غاښ کولې او ویلې چې دا انسانان نه دي چې دومره پرمختګ یې کړی دی. او د دوی خپل حالت په داسې حالت کې و چې د دوی ټولنیز او انفرادي ژوند په داسې سټیج او داسې سټپ کې و چې دوی به خپلو باولو باندې خپلې خولې وینځلې. د هغې وروسته چې کله د مسلمانانو نه دغه راج، دغه واک، د عظمت له لاسه لاړلو، یو ځل بیا دغه واکداري د عثماني خلافت تر چتر لاندې راښکاره شوه. بیا هم داسې د عثماني خلافت په اواخرو کې کله چې د دې وروستني تاج، وروستني راج اخرې ورځې وې او اخرې سلګۍ وې، په دې وخت کې د 18 قرن په اواخرو کې او د 19 قرن په پیل کې تغریب سر راپورته کړلو. دوی په 1860 میلادي کال کې یو رسمي حرکت پیل کړ او یو رسمي ډله یې لبنان ته واستوله. او دوی په لبنان کې غوښتل چې مصر په مکمله معنا د اروپا یو فکري ټوټه وګرځوي او هلته په دوی کې کار پیل کړلو. د هغې نه وروسته په 1809 میلادي کال کې سلطان محمود ثاني هغې د دې لپاره چې د غرب کلتور، فکر او پرمختګ را خپل کی، هغه د خپل فوج جامه غربي کړله او د هغې لپاره په خپل ولسونو باندې هم دا تطبیق کړه چې د غرب کلتور دوی په ځان کې راولي، ترڅو په دې سره دوی پرمختللي ښکاره شي. او له دې وروسته په مصر کې په 1815 میلادي کال کې چې کله محمد علي د عثماني خلافت والی په مصر کې شو، د هم د پرمختګ لپاره خپل فوجونه دا ټول د غرب په لباس باندې مزین کړل. او په همدې وخت کې د ازهریانو د متخصصینو یو ډله اروپا ته د دې لپاره واستوله چې هغوی نه د نړۍ د پرمختګ روشونه راوړي ځان ته. په دې کې دا زموږ خپل لاس هم و. موږ غرب ته دا فکر ورکړو. غرب له همدې ځایه شروع وکړله
او د تغریب فکر ته رسمیات ورکړل او وی غوښتل چې موږ بالکل د مسلمانانو د پخوانی نظام د اندلس د حاکمیت د وخت په څیر باندې کولای شو چې ټول نړۍ رهبري کو. بیا د وخت په تیریدو سره چې کله عثماني خلافت پای ته ورسېدو، د کمال اتاتورک په واسطه باندې د غرب افکار، د غرب لباس، د غرب فرهنګ، د غرب سیاست هغه ټول راوړلو او په اسلامی ملت ترکانو باندې تحمیل او تطبیق کړلو. یوازې په دې اکتفا ونه کړه، حتی خپل ژبه هم د غربیانو په څیر وګرځوله، د هغه لیکدود هم د غربیانو په څیر وګرځولو. او هم مهاله په دې وخت کې امان الله خان هم له انګلستان افغانستان ته غربي فرهنګ را انتقال کړلو او دلته په فوج او په خپل سیاسيونو باندې حتی د دوی په فامیلونو باندې جبري وګرځاوه. له همدې سره سره په ټول نړۍ کې غربي تمدن په مختلفو برخو کې، په سیاست کې، په فرهنګ کې، په کلتور کې، په روش کې، حتی په اخلاقو کې دا په ټول نړۍ کې تطبیق کړل او تحمیل یې کړل. راځو دې ته چې د تغریب افکار او باورونه څه دي. دوی دغه پروسه او دغه دین یا دغه فکر په دوو برخو باندې وویشلو. یو یې داخلي کړلو، بل یې خارجي کړلو. داخلي فکر په خاطر باندې خپل ملتونه یا خپل ملت لومړی په دې باندې کار وکړو، خصوصا هغه د اسلام ضد پخوانی افکار دا یې راوړل، په دوی کې تطبیق کړل. له هغې وروسته نوي معاصر افکار او دینونه یې په دوی کې مروج کړل. د ژوند په هر پړاو کې که اخلاق ول، که انفرادي ژوند و، حتی که مذاهب ول، دا یې دې ته اپډیټ کړل تر څو خپل اروپا یا خپل غرب داسې شکل باندې جوړ کړي چې دا نورې نړۍ ته د الګو او سمبول په شکل باندې وړاندې کړي. د جنسیت په برخه کې خپل ملت او 0% بالکل د فارمي چرګوړو په څیر باندې راستر او رالوی کړل. دوی ته د ژوند هدف فقط 3 شیان کې خودل: خوړل، څښل او خپل شهوت پوره کول. او د ژوند تر ټولو غټ هدف یې ورته یوازې او یوازې پیسې ګټل ول. خو اروپا او غرب خپل 10% نفوس د پردې تر شا د رهبریت لپاره او د داسې افکار او دینونو د تحمیل په خاطر باندې پټ وساتلو. هغوی ته جسمی قوت هم ورکړو، هغوی ته فکری قوت هم ورکړو، هغوی ته پیسې او دنیا هم په واک کې ورکړه او هغه خلک یې پټ وساتل تر څو نور نړۍ هغه خپل الګو ونه ګرځوي. دا د دوی داخلي او مختصر تشکیل و. هر ورځ د دوی لپاره نوی اپډیټ فرهنګ، نوی اپډیټ اقتصاد او نوی پرمختللی او معاصر د دوی په نسبت باندې دینونه او افکار دوی ته وړاندې کوي تر څو نور ملتونه له دوی نه کاپي وکړي. لومړی خپل داخلي سیستم جوړ کړل، هغه نه وروسته خارج کې دوی په کومو باورونو باندې دي. اروپا نه بیرون دوی ډیر زیات باورونه لري. د اختصار لپاره زه فقط یو څو محدود راوړم. تر ټولو لومړی دا دوی په اسلامي ټولنو کې غواړي چې د اسلامي ټولنو تاریخ محو کړي او تاریخ یې تحریف کړي. تاریخي ستر شخصیتونه هغه بدنام کی او د خلکو الاذهان یو باسي. دوی په دې کې ډیر هڅه په دې کې کړې ده چې دا د دوی په نصابونو کې ځای په ځای کې، دا د دولت او اخبارو کې ځای په ځای کې، دا د دوی په افکارو کې ځای په ځای کې. موږ تاسو اوس د دې شاهدان یو چې موږ ډیر کم په دې باندې پوهیږو. د مثال په ډول افغانستان ته اسلام څه وخت راغی، د چا په وخت کې راغی او دا تواتر تر اوسه پورې څنګه را رسیدلی دی. خو موږ ته تیر جمهوریت نظام او دور کې زموږ په نصابونو کې د مکتب او د پوهنتون په نصابونو کې چې ډیره برخه د خارجیانو په خوښه باندې جوړه شوې وه، موږ ته د کوشانیانو، زردشتیانو، کاسانیانو د دوی تاریخ په دې کې ځای په ځای شوی وه. په ټولو اسلامي ملتونو یا په ټولو اسلام ته منسوب دولتونو کې هغلته چې کوم میوزیمونه پراته دي، هغلته دوی کوشش کوي چې دوی خپل پخوانی اصل ته چې هغه قبل الاسلام دی هغې ته ور وګرځوي. مصریان د فرعونو دور ته ور وګرځول، افغانان د کوشانیانو، د کابل شاهانو د دې دور ته ور وګرځول او ایرانیان هم داسې خپل پخوانی فارسی امپراتورۍ ته ور وګرځول. په ټولو ملتونو کې دا کار وکړلو. خو په ټولو ملتونو کې حتی په بازار کې تاسو وګورئ هغه تاریخي آثار چې هغه قبل الاسلام وي یا قبل المیلاد وي، د هغه قیمت یې اسمان ته لوړ کړلو. خو هغه آثار چې
بعد الاسلام وي هغه به ارزښت کړل، که هغه سکې دي، که هغه توري دي، که هغه ډالونه دي، که کتابونه دي، که قرآن کریم دی، که هر څه دی، په نسبت د نورو د دې قیمت یې راوغورځولو ترڅو زموږ په فکر کې دا بې ارزښته پاتې شي. او دا کار په کامیابۍ سره اوس هم په ټوله نړۍ کې روان کړی دی. نو تر ټولو اول ټکی دا چې دوی مسلمانو ملتونو تاریخ او تاریخي او یا په بل اصطلاح ته اسلامي تاریخي هیروګان دا لمونږ نه هیر کی، ورک کی او یا هم بدنام کی، او د دې په ځای باندې خپل هیروګان، خپل مفکرین او خپل پوهان مونږ ته راوړاندې کی چې دا په ډیره د تلویزیون په مخ یا هم د هالیوډ او بالیوډ په پرده باندې دا مونږ ته رارسوي. دوهم اساسي کار چې وکړو هغه دا و چې اسلام یې په دوو برخو باندې تقسیم کړو. یو اسلام ته پخوانی تاریخ تیره زنګ وهلی اسلام نوم ورکړلو، او یو اسلام ته پرمختللی او معاصر اسلام نوم ورکړلو. هر هغه مسلمان ته د اسلام نسبت د لومړۍ کټګورۍ په هغه وخت کې کوي چې کله د اسلام نه د دوی په خلاف باندې یو حکم څوک راواخلي، هغه که د دوی د افکارو په خلاف وي، هغه که د دوی د نظریاتو په خلاف وي، هغه که د دوی د اقتصاد په خلاف وي، هغه که د دوی د تجارت او فرهنګ په خلاف باندې وي، نو په دې وخت کې دوی د مسلمانانو ته وایي چې تاسو په پخواني زنګ وهلي تاریخ تیر شوي دین باندې یاستئ. خو کله چې هغه مسلمانان د دوی سره په غږ کې همغږي وکړي، د دوی فکر نقد نه کړي، د دوی پرمختګ تایید کړي، نو هغوی ته دوی پرمختللی دین وایي. خو دین په اصل کې د تل لپاره نه وای دی، ځکه اسلام د قیامت تر ورځې پورې دی. هر ورځ چې نن پیلیږي په همغه ورځ اسلام هم نوې بڼه په نوې شکل باندې بالکل چې هیڅ قیمت له لاسه نه ورکوي په همغه خپل شکل باندې ولاړ دی. خو دوی دا برخې پکې راوایستلې. نیم مسلمانان یې چې د اسلام په پخواني فرهنګ، تمدن، تاریخ باندې ولاړ پاتې دي، هغوی ته تاریخ تیره، ضعیف فکره نسبت کوي، او هغه خلک چې د دوی سره همغږي دي هغوی له ځان سره دروي، هغوی تشویقوي، هغوی ته د پرمختګ مخه خلاصوي. دریم مهم ټکی چې دوی په خارج کې په خلکو باندې تطبیقوي، خارج له اروپا نه یا هم په بل تعبیر سره د مسلمانانو په منځ کې تعبیروي یا د ټولو ملتونو په منځ کې تعبیروي، هغه د انسانیت لفظ ته یا د انسانیت فکر ته نړیوالتوب ورکول دي. څه معنا؟ داسې چې موږ ته انسانیت یو مذهب را معرفي کوي. تاسو به اورېدلی وي چې په ډیرو سندرو، ډیرو شعرونو، ډیرو ویناګانو کې هغه خلک چې د دوی د فکر نه متاثره دي انسانیت یو مذهب او یو دین ګڼي، او دا دین او دا مذهب ان شاء الله هیومنزم چې د دې د اصطلاح لاندې ده، موږ په یو بل ویډیو کې هم په دې باندې ان شاء الله مستقل بحث کوو. خو په دې ځای کې فقط دومره وایو چې ټولو انسانانو ته دا فکر ورکوي چې موږ مسلمانان یو، موږ ته نه مذهب باور لري، نه دین باور لري، نه ملت باور لري. د څه په خاطر؟ د دې په خاطر چې غرب خپل انساني قوانین، د دوی لخوا جوړ شوي قوانین، که هغه د اخلاقو لپاره دي، که د اقتصاد لپاره ده، که د سیاست لپاره ده، هغه په دوی باندې ومني او تحمیل یې کړي. او بدبختانه په ټوله دنیا کې موږ د دې شاهدان یو. حتی اسلامي هیوادونه هغوی د قرآن قوانینو ته دومره پابند نه دي لکه د بین الملل قوانینو ته چې څومره کلکه غاړه ږدي. له هغې وروسته دوه مهم ګزارونه چې دوی په اسلامي ټولنو یا په مسلمانانو کې کوي هغه دا دي چې دوی قرآن د عقل او باطن له فیض څخه ګڼي. څه معنا؟ هغه داسې که موږ د اسلام نه یا د قرآن نه دې ټکي ته وګورو، قرآن او الله هم په موږ باندې په دې خبر ټینګار کړی دی چې افلا یتدبرون، موږ تدبر، تعقل، فکر ته هڅولي او مجبوره کړي او ترڅو په دې عقل او په دې تفکر موږ الله ته ورسیږو. خو دوی دا ټکی چې قرآن په عقل باندې نقدوي، ټول انسانان مجبوروي چې هغوی قرآن نه دا چې د هغوی د خپل ژوندانه او د خپل ژوندانه د تګلارې لپاره غوره کړي او په دې تفکر او تعقل او تفکر وکړي. نه، دوی قرآن انسانانو ته عقل ته داسې توجیه کوي چې دوی عقل او تفکر په قرآن کې په دې کار واچي چې قرآن نقد کړي، په قرآن باندې سوالونه راولاړ کړي او قرآن یو زوړ دین معرفي کړي یا هم د انسان په لاس لیکل شوی کتاب معرفي کړي. او د دې نه وروسته مهم ټکی دوی رسول الله صلی الله علیه وسلم او د مبارک شخصیت یو نابغه او فیلسوف شخصیت ګڼي. په دې سره دوی غواړي چې رسول سلام نه د نبوت دا ویاړ
لرې وساتي. تاسو کولی شئ چې په ګوګل کې دا اوس سرچ کې وګورئ چې د نړۍ تر ټولو مشهوره څهره څوک ده. نو تاسو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکي او دا د فیلسوفانو په قطار کې ور اچولی دی. د رسول سلام دغه دومره مینه، دا دومره محبت، دا دومره نفوذ چې په اسلامي نړۍ او په ټوله نړۍ کې لري، د خلکو ته دا ذهنیت ورکوي چې دا د ده د پوهې له وجې نه وه، نه دا چې د نبوت له وجې نه وه. دا د ارسطو، افلاطون، سقراط، شکسپیر او د دغسې فیلسوفانو په قطار کې راولي. فقط لومړی مقام یې د دې په خاطر باندې ورکړی چې اسلامي فکرونه په تخدیر کړي. دا او دې ته ورته ډیر زیات باورونه دوی لري چې په خارج د اروپا نه یا خارج د غرب نه په نورو ملتونو کې، خصوصا په اسلامي ملتونو کې څنګه دننه کې، څنګه په تحمیل کې او څنګه ټول اسلامي ملتونه د دوی په څیر باندې شي. په پای کې وایم چې اسلام د تغریب لپاره او د دغسې افکار او ادیانو لپاره څه نظر لري. زه فقط یو دلیل راوړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم د کفارو سره د موالات او دوستۍ لپاره موږ په یو شي باندې ننګولي یو. هغه څه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې قسم یادوي او وایي چې تاسو به ولیشت په ولیشت، لیڅه په لیڅه د کفارو پیروي وکړئ. داسې که هغوی د سمسرو په سوریو باندې ننوتل نو تاسو به هم ننوځئ. نن موږ ګورو موږ خپل سیاست، موږ خپل اخلاق، موږ خپل فرهنګ، موږ خپل لباس، موږ حتی خپل ویښته، خپل جامه، خپل موبایل، خپل کورنۍ ژوند، خپل هر څه دا د کفارو په څیر باندې کوو. تاسو نن په افغانستان کې وګورئ، که یو افغانی د افغانستان کلتوري کالي نن واغوندي نو ټول خلک به په داسې تعجب ورته ګوري لکه یو اسلامي ټولنه کې چې یو څوک غربي لباس واغوندي یو مؤمنان په کومه سترګه ورګوري. نن که څوک ماشوم ته، ښځې ته، نارینه ته، هر چا ته هر رقم لباس وراغوندي، هغه وروسته پاتی مسلمان معرفي کیږي. که چا په دې باندې نقد وکړو هغوی ضعیف مسلمان معرفي کیږي او همدې ته ورته ټول هغه افکار چې نن موږ د غرب سره همغږ یو، روان یو، دا د تغریب حمله ده چې په موږ شوې او په موږ تاثیر کړی دی. تغریب په خپل ځان کې ډیر نور اساسات هم لري، نور ډیر باورونه هم لري چې دا په یو ویډیو کې نه راخلاصه کیږي. فقط له دغه لارې ما غوښتل په دغومره دقیقو یا په دغومره وخت کې تاسو وهڅوم دې ته چې تاسو مجبور شئ تغریب فکر یا ویسټرنایزیشن دا مطالعه کوي، دې په حق له تحقیق وکړي، دې په حق له تدبر وکړي او د دې د مخنیوي لپاره لاسونه راباډ وهي. په پای کې یو ټکی اضافه کوم چې د تغریب په اړه باندې یا هر هغه فکری موضوع چې مونږ تاسو ته وړاندې کوو، د دې کوشش کوو چې معرفي تر 10 نه تر 15 دقیقو ویډیو کې وکړو. له هغې وروسته په همدې موضوع باندې موږ نور مطالب په وړو شارټ ویډیوګانو کې تاسو ته ږدو. کوشش وکړئ چې تر ډیرو خلکو یې ورسوئ، د دې په خاطر باندې چې هغوی هم دې ته وهڅېږي چې په نوو ادیانو، نوو نظریاتو، نوو افکارو باندې فکر وکړي او تدبر پکې وکړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.